السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله ومن والاه وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنة الفردوس نزلا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصيام جنة وحصن حصين من النار. رواه أحمد وحسنه الألباني في صحيح الجامع. روایت ابو هريرة رضی اللہ عنہ نے نقل دے او چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الصيام جنة، روزه چې دا ډال دی، وحسن دا یو حسن دی، وقلا دا قوی د ورنا. روزه د هغه عباداتونه ده چې انتهایی اجر لري. روزه، صبر، عفو، دا درې هغه اعمال دي چې دي اجر انتهایی زیات دي. د قرآن کریم د ایتونو معلومیږي چې د درې اعمالو اجر ډیر دی. یو روزه ده، یو مسلمان ته معافي کول دي، او یو صبر کول دي. دې حدیث کې وایي چې د روزې مثال د یو ډال دی، په ډال باندې انسان ځان دشمن نه بچ کوي. د روزې باندې بستا حفاظت الله کوي. روزه کې انسان کې تقوا پیدا کیږي. تر درې شکورې فیدې علما فقط د روزې د نیولو ذکر کوي. دنیوي، اخروي، صحي، طبي، اجتماعي، اخلاقي، قسمه فواید په دې روزه کې موجود دي. او د بهترینو اعمال نه دی الله تعالی ته روزه نیول. د روزې په وجه الله تعالی درس نه بچ کوي. دویم حدیث دی د عثمان رضی الله عنه، دا وی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول: الصيام جنة من النار كجنة أحدكم من القتال. روزه چې دا د دې مثال د ډال دی، لکه څنګه چې څوک په جنگ کې یو ډال استعمالوي، دم اماغه راګي. الله به ستاسو حفاظت کوي د روزې په وجه باندې. بل حدیث د ابي امامه الباهلي رضی الله عنه دی، دا نقل کړي د نبی صلی الله علیه وسلم: من صام يوما في سبيل الله جعل الله بينه وبين النار خندقا كما بين السماء والارض. دا روایت امام ترمذی نقل کړی دی. څوک چې یو روزه د الله د رضا لپاره ونیسي، الله به د دې کس او د اور ترمن دومره یو خندق وګرځي لکه د ځمکې او اسمان ترمن. خندق ماته شي او کند به الله وګرځي، دومره به د انسان د اور ترمن مسافه پیدا شي. روزه چې د اصل کې د خواهش نه خلاف عبادت دی، او د خواهش نه خلاف د ژوند تیرول د الله ډېر خوښ دی. عمر رضی الله عنه د ژوند کې نور څه نه خو د خوش خلاف پکې زیات او خوش انسان تباه کوي، انسان بربادوي. د انسان ډېر قرآنی چې انسان نه کېږي دا د خواهش پرستۍ کې ورنه کېږي. یوه روزه د الله د رضا دپاره نیول څه فایده یې ده؟ یو خندق مسافه رامنځته کېدل دي د اور او د دې بنده ترمن، او خندق دومره دی لکه ځمکه او اسمان ترمن، دومره فضا ده. څلورم روایت دی، روایت د ابو سعید الخدري رضی الله عنه دی. دا من صام یوما فی سبیل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خریفا. چا چې یوه روژه د الله د رضا دپاره ونیوله، الله به د اور نه دومره وړاندې کړي لکه 70 خریفه. عام روایتونه معلومیږي، پاس روایتونه معلومیږي، یو خریف لکه ځمکه او اسمان. د دې حدیث فایدې ته وګوره. یوه روژه د الله د رضا دپاره نیول لکه د ځمکه او د اسمان ترمن مسافه ده. روژه د هغه اعمال نه ده چې الله پې ډېر راضي کېږي، د هغه اعمالو نه ده. تقوا په انسان کې پیدا کوي. بیا خاص کر د موجوده چې کوم حالت دی ژمی. سلفونه دا نقل دغه به د ژمي په رابطه ویل چې الشتاء غنیمة العابدین،
دا د عبادت کوونکو خلکو دپاره ښه فرصت دی. شپې چې دي دا تهجد له برابرې دي، ورځې چې دي روژو له برابرې دي. شپې اوږدې دي، خوب پکې پوره کولی شي. ورځې مختصرې دي، روژې پکې نیولی شي. د هر څه دپاره پکې اسباب برابر دي. د الله د بندګۍ دپاره ښه فرصت د ژمي شپې دي، ښه فرصت. انسان نه اوقات خراب نشي او د اوقاتو لحاظ کوي، نو ژمي د الله د بندګۍ دپاره ښه فرصت دی. خو هغه چا دپاره الله د بندګۍ فرصت نه ورکوي ګوره چې هغه د ورځې ګناهونه کوي. چې د ورځې ګناهونه کوي بیا د بندګۍ فرصت نه وي. د ورځې به ګناه نه کوي، د ورځې به لږه قیلوله کوي، ځان به برابروي، خوراکونه به کم کوي، څښاکونه به کم کوي. د خلکو سره به اختلاط مجلسونه دا کمیږي، ځکه د ګناه په وجه تا نه د بندګۍ توفیق اخیستل کېږي. تر ټولو غټ نعمت توفیق د الله دی چې تا سره وي. د الله توفیق چې در سره وي په ټولو نیکیو کې به ستا برخه. دا ولې ما ته دا نیک عمل ډېر نشو کولی؟ توفیق د الله نه وي. او کله چې د الله توفیق دی ټول نیکیو کې والله ستا برخه کوي. بل حدیث دی د ابي امامه الباهلي رضی الله عنه، دا وایي چې ما نبي رسول ته ویل چې یا رسول الله مرني بعمل، داسې عمل ما ته وښیه ادخل به الجنه، داسې عمل ما ته وښیه چې زه په جنت ته داخل شم. قال دا وایي چې نبي رسول ما ته ویل چې عليك بالصوم فانه لا مثل له، تا به د لازم د روژې په شان ته بل بهترین عمل نشته. ته روژه نیول شروع کړه، روژې ونیسه. روژې په چا چې روژې پاتې، د تیر رمضان روژې پاتې، دغه نه مخکې روژې په چا پاتې، که زنانۍ که نارینه، د ژمي شپې ښه فرصتونه دي، د ژمي ورځې ښه فرصتونه دي. د ژمي ام شپه عبادت ام ورځ عبادت. مؤمن دپاره ښه فرصت دی که غواړي ژوند برابر کړي، د الله سره تعلق برابر کړي، نو ښایسته فرصت دی مؤمن دپاره. وكان ابو امامه لا يرى في بيته الدخان نهارا الا اذا نزل به الصيف. واذا ابو امامه په کور کې به د ورځې اور نه ښکاره کېده مګر چې کله به اوړی راغی. ولې په ژمي کې به روژې وي که نه، او دا د صحابه کرامو عموما عادت و. عبادات چې کوم دي، عبادات په دې باندې انسان کامیابېږي. غواړي دشمن ته ګزار ورکړي، عباداتو له کشف ورکړه. روژې دي، د قرآن سره تعلق دی، حج دی، عمره ده، جهاد دی، سبا ماښام اسکار دی، حقوق العباد دی، د الله حق دی، په دا ټول ادا کوه. وكان ابو امامه لا يرى في بيته الدخان نهارا الا اذا نزل بهم صيف. کله به چې اوړی راغی د کور کې به رڼا وه، د برق یعنې هغه اور به لګېده. چې کله به نو لوګیا به دغه په کور کې نه ښکاره کېده. ابو امامه رضی الله عنه. حدیث د قبیصه د حریث بن قبیصه دا وایي چې قدمت المدینه، مدینې ته رالم. قلت ما ویل چې اللهم یسر لي جلیسا صالح، یا الله ما ته یو ښه ملګری راکړي. د انسان په ژوند کې هغه اعمال چې هغه د انسان ژوند بدلوي او شپږ کاره دي، هغې سره انسان ژوند بدلېږي. یو پکې ښه ملګري انتخاب دی. دا و زه مدینې ته رالم او مدینه کې ما د الله نه وغوښتل چې یا الله ما ته یو صالح ملګری را نصیب کړي. ښه ملګری ضرور دی. د زنانه دپاره خپل ښه ملګري، د نارینه دپاره ښه ملګري، د هر چا دپاره ښه ملګري. ما ویل چې اللهم یسر لي جلیسا صالح. فجلست الى ابي هريره رضی الله عنه. مشهور صحابي دی ابو هريره رضی الله عنه. دې ته کېناستلم. وما ویل چې فقلت اني دعوت الله عز وجل، ما د الله نه غوښتي دي چې ما ته نیک ملګری راکړي. تا سره کېناستم. فحدثني بحديث سمعته من رسول الله صلی الله علیه وسلم. یو حدیث ما ته بیان کړه چې دا حدیث ته د نبی صلی الله علیه وسلم اورېدلی. لعل الله ان ينفعني به، الله ما له فایده پرې راکړي.
هغه ورته وایي سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول ان اول ما يحاسب به العبد صلاته فان صلحت فقد افلح وانجح وان فسدت فقد خاب وخسر. دا صحیح حدیث امام نسائی نقل کړی. قیامت کې به ول حساب د مانځه پر به تکیږي. کدی که څوک کامیاب شو ډیره ښه ده، که ناکام شو اعمال هر څه فاسد شو نو بس ناامیدي د تاوان دی، خسران دی، افسوسونه دی انسان لپاره. اتیا کرتونه ډیره قرآن کریم کې مانځه تذکیره شوې ده. د اتیا کرتونه ډیره کم ذکر چې د مانځه تذکیره شوې هلته قرآن کې اوس د رزق تذکیره هم شوې ده. سورة قریش کې الله نو فلیعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع. د دې کور د مالک بندګي وکړي. کوم رب؟ الذي اطعمهم من جوع، چې خوراک درکړی د ولګې نه. سورة الذاريات کې الله یو ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق. الله وایي چې ما دې پیدا کړی انس او جن مستوي زه نه غواړم دونه رزق. بذکر الله وی وامر اهلک بالصلاه واصطبر عليها لا نسالك رزقا. امر کو خپل اهل ته مان زبانه مونږ ته رزق نه غواړو، ځان ته رزق مو ورکو، مونږه ته درکو. د الله د بندګۍ سره رزق ترلې دی. ته د الله بندګۍ کوا او بندګۍ کې بیا منځونه فرایضم کوا، تهجدم کوا، نوافلم کوا، اشراقم کوا، څاختم کوا، دوحام کوا، څومره منځونه دمه پرېږده، عبادت کوا. یو بل حدیث ابو ایوب انصاری رضی الله عنه دا یو سړی نبی صلی الله علیه وسلم چې اخبرني بعمل يدخلني الجنه، ودسی عمل ما ته هم جنت ته داخل کی. نبی صلی الله علیه وسلم چې تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاه وتؤتي الزكاه وتصل الرحم. بخاری مسلم روایت ده. د الله بندگی کوه، شرک مکوه، منځونه کوه، زکات ورکوه، خپل ولی پاله. دې بهترین اعمال کې ذکر شو. ځکه درې اعمال چې دي کني تر نړیوال ګناهونه وي: غفلت، شرک، تکبر. او دې حدیث کې ذکر دی لا تشركوا به شيئا، تعبد الله لا تشركوا به شيئا. شرک د وجه نه په څو ګناهونه نور کېږي، همدارنګه غفلت او همدارنګه تکبر. د بل حدیث دی اي شيء يوجب الجنه عليك بحسن الخلق وبذل الطعام. کوم شی جنت واجبوي؟ ښایسته اخلاق او خوراکونه خلکو ته ورکول. دا د انسان په ژوند کې څه راوړي؟ تحول.